ادم پیل سړی را پاس د کالی د استاد سوای شیخ اخوا شراته او شیخ کار درا د خایا دا څه وکړم دي دا د سپونو مزات شو بس باندې برباد شو د بندیانو بندګی د مړه دا څه ژوندګی دا د بندیانو بندګی د مړه دا څه ژوندګی د لکه جټ ټټو گاډې ته څوک مو یو په لراکا کې څوک موبل په لراکا کې خو تر اوسه پورې قسم په خدای چاته دا ویلی نه دي چې دا څه شو دا پس دي کولیام بچ قتلېږي ګام په ګام بچ قتلېږي د پښتو بچ قتلېږي د اسلام بچ قتلېږي خو بد زور د زورور دی کلی ګور د زورور دی چاته دا ویلی نه شو هر طرف د بدمی ده هر طرف د ځانځاني ده خو چې لږ هم پام بدل شي هلته درست شي وغاشي هله بیا دماغ وشوه چې بچا دماغ وشوه دا سرونه د پښتون دي دا لاسونه د پښتون دي دا چې ځای په ځای پراته دي دا چې وینو باندې سره دي نو دا څه کېږي دا څه دي دا څه کېږي دا څه دي د ړندې سترګې د لاندې دا په مونږ چې څه تېرېږي دې نه یو الله خبر دی خو د یو یو نه خبره چې نو دا زړه به دې پرهر شي زما وی ایم ای پوره کړه بس زما سره نوکر شو ما کوداله ورنه ورکړه ما ویل زه راځه بچی اوس د جوار بوټي ته کښېنه د خانجي لاړو وراره په اتم کې ما ته وکړه خانجي زر وزیر ته وایي دا سړی چېرته کلر که چېرته څه کې ورټې لکه چې سپایي شي یا افسر شي خو چې چېرته کښې نوکر شي چې سپایي شي یا افسر شي خو چې چېرته کښې نوکر شي نو بیا دې انجام ته ګوره له هفته به تېره نه وي اتم پیل سړی به هلته په پاټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی را پاسي د کالج استاد ته وایي شیخ اخوا شراته او چې شیخ کار دې را ته خایا دا څه چېرته کوم اتم پیل سړی به هلته په پاټک باندې روان وي اتم پیل سړی به هلته په پاټک باندې ولاړ وي د کالج استاد ته وایي شیخ اخوا شراته او شیخ کار دې را ته خایه دا ته چېرته کښې روان وي نو استاد غریب په زړه کښې ځان ته غلی غلی وایي تون نالت شه او په تا شه دا ته څه ځای کښې نوکر یې دا ته څه ځای کښې افسر یې دې کښې تا ته څه ګناه ده دې کښې ما ته څه ګناه ده حکومت ته څه ګناه ده عدالت ته څه ګناه ده خو بس دغه څو سړي دي چې د چا دپاره ښه دي او د چا دپاره نه دي نو دا څه کېږي داسې دي دا څه کېږي دا څه دي ګناه یو کې قسم دی سزا بلته ملاوېږي بس د هان پیسه ورېږي او غریب پکې شرمېږي بس کو دا رواج روان وي بس کو دا رواج سماج روان وي چې د خېر تمه ونه کړي مونږ به ټول عمر تباه یو مونږ به ټول عمر ذلیل یو چې د خېر تمه ونه کړي مونږ به ټول عمر تباه یو مونږ به ټول عمر ذلیل یو تر اوسه تا لیدلی یو انګرېز دلته راغلی چېرته ستا ورور یې وجلی یا زما ورور یې وجلی نه نه نشته مړه نشته دا په دول اسې افخوا ده خو ستا ما ته سترګې سرې دي زما تا ته سترګې سرې دي زورول درته راپاسي د کمزور نه سه وباسي هر سړی کوته په خوله وي څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا پسې شي زورور دلته راپاسي د کمزور نه سه وباسي هر سړی کوته په خوله وي څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا پسې شي دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار خو یې اوتر شي چې تاڼه تحصیل له ورشي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چکر شي چې تاڼه تحصیل له ورشي نو حالاتو نه خبر شي په سر باندې چکر شي وایي دا کومه کیسه ده ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زر دی غواړي وایي ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زره دی غواړي نو دی زر په قرض ورشي چې یو شل زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري بیا به بل تاریخ لګوري تاریخونه تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په ده تېر شي او په قرضو کښې راګیر شي چې د کټ کوزي نه خلاص شي چې د کور پټي نه خلاص شي چې ساتلي وي ځان له هغه غوږ کټي نه خلاص شي چې ساتلي وي ځان له هغه کټي نه خلاص شي نو بیا زړه کښې ځان ته غلی داسې وایي خدایه دا څنګه قصه ده یو مې زوی لاړوی برباد شو بل د کوره پسې خلاص شو او قصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي یو مې زوی لاړوی برباد شو بل د کوره پسې خلاص شوم او قصه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي نو دی غلی غلی راشي عدالت کښې داسې وایي نو دی غلی غلی راشي عدالت کښې داسې وایي خو زما زوی وجلی زمونږ خان زمونږ خانجي دی بې ګناه دی ما بخلی دی غلی غلی راشي عدالت کښې داسې وایي خو زما زوی وجلی زمونږ خان زمونږ خانجي دی بې ګناه دی ما بخلی نور د زړه نه قسم دی هغه یو الله خبر وي مړه دا هم څه ژوندون شو مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوندون شو مړه دا هم څه قانون شو بس د ژوند نه مې جهانه زړه به دغه ځای کښې تور شي چې دا څه کېږي داسې دي چې دا څه کېږي داسې دي ډېره مننه